Piro, piro, piro. Drog, drog, drog. No, de khalko, de khaburo bande, hez kala bai tasi ter wana wazai. Da tul do kabaza khalik di, che kam tasi delta gorei. No, haga lare chare che munga tasu ta kame tashirikau pa de website uno ke, aga amali tarika munga tasu ta khayu. Kho, munga tasu ke, mushkil da de che munga search ne kau, kam as kam yo لس ثانیه یا شل ثانیه حتی چې مونږ په دې باندې مونږ نه مصرفو کوم څوک چې هغه مونږ ته لاره ښیي کوم ویب سایټ ته شریک کوي کوم هغه اسانه لاره چې تاسې په خپله هم تاسې کولی شئ چې هغه په لاره باندې تاسې ورشئ هغه ویب سایټ ته تاسې ورشئ او ویب سایټ کې تاسې یو ځل سرچ وکړئ معلومات وکړئ ډېرې زیاتې لارې چارې دي دا د خارجي هیوادونو د ویزو د اخیستلو دپاره که هغه د کاناډا هیواد وي هغه که د امریکا وي که چېرته د اروپایي د نورو مملکتونو ویزې وي خو هر یو هیواد چې دی هغوی ځان ته د هرې ویزې دپاره ویبسایټونه لري خپل هغه ریکوایرمنټس لري خپل سیستمونه لري خو دا خلک چې دي دوی خو داسې نه کوي چې چېرته کوم مستقل یا کوم کاناډا پرایم منسټر سره دوی په تماس کې وي چې دوی به ډایرکټ د کاناډا ویزې تاسو ته اخلي نو خبره دا ده چې په هماغه طریقو باندې دوی هم اپلای کوي په هماغه طریقو باندې چې کوم اسنادونه په کار وي نو هماغه اسنادونه تاسو نه اخلي دوی هلته سبمټ کوي او تاسو ته ویزې وباسي او غونډه ورته هلته لګیا دي برازیل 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 پیرو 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 فلانکه بستانکه دا ټول دغه ستاسو د جیبونو ته چل جوړ کړه نور هیڅ هم نشته دی نو که چېرته تاسې په خپل دماغ تاسې په کار واچوئ نو تاسې کولی شئ چې په خپله سرچ باندې په خپله ریسرچ باندې تاسې د هر هیواد تاسې ویزه تاسې واخلئ نو پرون هغه بله ورځ زما یو ملګری دی په افغانستان کې نو اکثر هلکان به دا وایي چې ولا په افغانستان کې نه کیږي او ولا دغه چې مونږ ویبسایټونو ته اپلای کوو ولا مونږ ته ځواب نه راکوي افغانستان کې زما یو ملګری دی هغه په خپله نو د یو کې تحصیلي ویزې ته هغه اپلای کړی نو هغې کې انټرویو ورته راغی انټرویو یې ورکړله بایومیټریک وشوله هر څه مکمل ټول کارونه یې وشول اوس هغه فقط په تمه د دې ته چې فقط د ویزې دپاره دې ته زنګ راشي ولاړ شي دی ویزه واخلي او دی چې وکړي فلایټ وکړي حرکت وکړي نو انټرویو آنلاین ورکړله نو بایومیټریک دپاره فزیکي ډول سفارت ته ورغی نو سفارتونه په افغانستان کې نشته خو په نورو هیوادونو کې په همسایه مملکتونو کې ټولو هیوادونو دغه شته دي سفارتونه شته دي خو خبره دا ده ګوره څوک چې سرچ کوي نو هغې ته لارې هم پیدا کیږي که څوک سرچ نه کوي همدغه خلکو ته تاسې ناساسئ چې همدغه شل زره پنځه ډالره تاسې چارج کړي نو یوازې د برازیل ویزې دپاره ما ته ډېر دغه معلومات دی چې کوم چې دغه خلک تبلیغات کوي دلته د برازیل ویزې دپاره دیارلس زره څوارلس زره حتی تر اتلس زره ډالر پورې خلکو نه دوی اخیستي دي ولې اتلس زره ډالر په اتلس زره ډالر باندې تاسې یو غټ کاروبار تاسې جوړ کولی شئ غټ کاروبار تاسې جوړولی شئ ځان ته چې هماغه افغانستان کې تاسې رشد وکړئ بیخي ضرورت نشته چې تاسې په اتلس ډالره تاسې برازیل ته ورکړئ بیا هغې نه وروسته به کوشش وکړئ چې یا امریکا ته یا کاناډا ته یا نورو هیوادونو ته تاسې لاړ شئ نو چې کومې لارې مونږ تاسو ته دلته ښیو ویډیوګانې ته اخره پورې ګوري مکمل هغه طریقې ګوري ان شاء الله په قانوني ډول باندې تاسو کولی شئ د هر هیواد ویزه تاسو واخلئ مننه